کو السلام علیکم شاہد اقبال ما د یو نوی پروگرام سره په ضلع باجوړ کې علاقه مامون بډالۍ زرګران ډېرې دلته کې موږ راغلي نن نن بس تاسو ملاقات موږ د داسې یو کس کو چې دا هغه ډېره عجیبه کہانی ده، یو عجیبه داستان دی، ډېر غم زپلی په زړه باندې ډېر زیات دردېدلی کس. نو دغه کس سره ملاویږو، د هغوی نه به د هغوی د تکلیف هغې ته کومه مسله ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ چېرته ځئ مم. چې مخکې مې درته وویل چې داسې یو پلار ژوند کوي، داسې یو خاندان ژوند کوي چې د هغوی کہانی ډېر عجیبه ده، د هغوی ژوند ډېر عجیبه دی. نو زه چې را دننه شوم او پلار دغه ماشومان خپل درې بچي د زړه ټوکړې دغې راچوتې کړې وې او دلته کې دغه کټونو ته راوړل، نو یقیني چې زما زړه درد پرې په خپله باندې وکړو. نو چې د ده په زړه به څه تېرېږي او د ده په زړه به څومره غم تېرېږي، روزانه د زه په زړه باندې دغه غم تېرېږي، دغه پریشانی. نو دغه ماشومان دغه ګلونه په کټ کې پراته معذوره، دا به روټۍ م غواړي، دا به چیم غواړي، د دې دا بیماری د کم وخت نه ده او څومره وخت وشو دغه به ته تپوس به دا دغه پلار نه کوو چېرته ځي به او تاسو دغه ویډیو ګورئ. اول خو خپل تعارف وکړ نوم دې راته ویوه. زما نوم رحمت ګل دی، د باجوړ ځین سید د واړه مامون د بډارۍ اوسېدونکی یم، زرګران یو پیش د خانداني زرګران یو، دلته اوسېږو او د لږ وخت نه نه دلته د نیکونو د وخت دلته پاتې کیږو پیش، دلته ټولې علاقې والا خلک مونږ پیژنې پیش دی. او تا ته رحمت ګل چې نور په خاندان کې داسې معذوره شته؟ یار نورم خاندان کې داسې معذوره نشته، یو کس بل دی، یو درې دادی دا څلور اوس درې دي، یو بلډ کینسر د وجو پاش شرانه. تاسو د درې ماشومان معذور دي؟ نه دا څلور، یو رانه بلډ کینسر د وجو پاش شوی دی، هغه باندې پېښور کې ورته دېره وم، په هغه باندې خرچه ما ډېره وشوه، شپږ ورځې پس په متعین خېجوله، بس هغه زما د درې ماشومان چې کوم بیمار دي اوس د دې دا څومره وخت نه ده پیدایشي دي نه دا څنګه بیمار دا 2005 نظر اتی خو بس علاجونه کوم نو 2005 نه بس دا پیدایشي بیماران دي، دا ته مشته پورې صحیح ته مشته نه پس دی دا بیماری ولګي. علاج باندې څومره پیسې لګوي؟ علاج باندې مې ډېرې زیاتې پیسې لګولې دي، پیشو بس ما پې 50 روپۍ ټوټل خرچه پې ټوله شوې ده، خو بس ما پې خپل پټیم خرڅ کړی دی، خپل گاډی مې خرڅ کړی، خپل روزګار مې مت خراب کړی دی، بس دو ورځې دکان ته لاړ شم، درې ورځې بس د دې اوسه بس چرته یو ډاکټر ته بیا چرته مولا ته ګورم، پیشو دي څوک راته کم ځای وښي، بس هغه ځای ته ما رسولي دي، پیشو دي په قرض مې مله پیسې راغیستې، په تاوان مې مله پیسې راغیستې، ما په دې اسرنده کړې چې ما کنه زه په دې پیسې ما ته ملاویږو دغه ځای کې علاج کېږي، ورته اوس زه علاج نه کوم. څومره قرض به دې باندې اوس؟ اوس را باندې را شپږ لکه روپۍ قرض دی. نو د دغه ماشومانو علاج د دې دوه علاج ممکن دی چې وبشي؟ یا د دې دوه علاج ان شاء الله چې وبشي، چې د دوه علاج نه کیږي، د یو علاج خو کیږي کیږي، خو دا شپاړس میاشتې وشو چې ما ته پېښور علاج بند کړی دی، دلته چرته سینه خراب شي یا تبه پیرا شي یا خېټه خراب شي، هغه علاج دلته دې نږدې ډاکټران نه کوم، نور علاج مې ته بند کړی دی. ولې دې بند کړی دی؟ بس زما وس نور نه کیږي، زه الټه قرضدار شوم، پېښو ما پټه خرڅ کړم، گاڑی خرڅ کړم، ما سونا دغه دکان پیش هغه مې ته بار ختم کو پیش، بس راغلی ما په دغه کور کې ناست یم. ته دې خوشا کې په کلی کې ستاسو څوک امداد کوي کنه؟ ما سه بس په دې خپل خاندان کې بس دالکان امداد کوي، نور را سه بس د سیمداد چانه دې کړه، بل یو سودی کې مې عمر کرے دې غره ته، بس چرته په میش کې 10000 روپۍ راولېږي، کله 10000 روپۍ راولېږي، بس هغه ماندی بس د خوراک پوشاک د دې د علاج سره منډه تر لوام، هغه ماندی کله هغه ماندی نه کیږي زما وس. د دغه یو څنوم دې دغه مسخید دې صحیح ده؟ در څوار لس کال عمر ده، څوار لس کال عمر په بر روان ده، پیش پیلا دغم صحیح و دغه تصویران بم ده، ان شاء الله زه وکه ما پیش ل پیلا دغم ډیر صحیح و کې ناسته به شو، بس بیا دغه نه رست دغه تم دا بیماری سیوا شو، ل بس سیستم په وس بند شو، بس پریمی خوست د دې غی کې چې در سره ده د څنګه دي دین مو بزر ده، او دا بل چې ناسته ده دغه مسخید ده صحیح خواغه و د څنګه دي دغه نو عبید ده، عبید ده عبید کتون کو سړی دومره حد ته ورسیږي چې خپل بچی صحیح دوبید په دې کې پہچان نشي کولی، ولی نشي کولی
سو وجه ده هغه وجه دغه ده چې د دغه ماشومانو په سوچ کې د دغه قرض په سوچ کې د دغه ماشومانو په علاج په سوچ کې پروت دغه رحمت ګل دی وخت کې څه غوښتنه کوي د عوامو نه د حکومت نه د دغه ماشومانو لپاره نو رحمت ګله دې وخت کې تا ډېر خلک ګوري په پاکستان کې د پاکستان نه بار د هغوی نه به کومه غوښتنه کوي بس هغو نه دا غوښتنه کوم پیش چې کوم ځای کې بیماری چې د هغو سره بس د الله د رضا لپاره مدد پکې پیش ولي او زه د ځان سوچ نیم وړی چې کنه موږ ته یې سره کړي موږ ته یې دیو د علاج دپاره دیو د کوم ځای کې چې دیو علاج کېږي دیو کوم ځای کې پرورش کېږي هغه کې دې را سمن د تر لای مدد تیر سره پاو کې مو کې پېښ ودی خپل نمبر دې څه نمبر دې مینه خپل 0365531009 نمبر دې زما د تاسو 0365531009 دغه زما زور په خوانې نمبر دې ګلام تور خپل بل لا تداوی و چې دغه ما شومان سره تاسو بیا کور ته راشي د دې مور څنګه ژوند څنګه تیریږي ژوند څنګه یاره بس دې ته مونږ یو کس دوه کسان وته بس نی غلاړې پېښو هم د شپې هم د ورځې پېښو دې د شپې مې راخیږي د ورځې بس کی پېښو دې بس یو کس دې ته مونږ نی غلاړې دې د خوراک سکا څنګه به پرمایش کوي تاسو څنګه پوره کوي بس مونږ د دې ته بار بار د دې ته وبم نسو د دې خیالم ساتو کنه چې دې ډیر په جړا شي پېښې مونږ ته پته وره کې چې دې ته د بو ضرورت دې ته د چیر روټی ضرورت دی بس هغه شی ولا بس ګورو ورکوي د دې په جبه بس مونږ پېښې وي وسو دا زمونږ په جبه پېښې وي مونږ چې بار نه راشو پېښو دې بس د دې په اندازه باندې مونږ پویږو پېښو دې کنه باریا سړی دې راشي او چاکلیټ دې ولا خوله کې ورکې هم زه به ولر بس انعام ورکم پېښ لري باریا سړي د لاسه دی یو چاکلیټ هم نه خوري بغیر د دغه خپل مور د لاسه زموږ د لاسه دغه بل د دې د تر د لاسه پېښ لري زما ورور دی دغه د لاسه هغه سره دا یار ټیم نه استي کتون کو کو څومره خبرې کو او څومره دغه ویډیو وګد کو نو وګدګیږي په دې کې خبرې کیږي خو بس ویڈیو بم پدل دل تکی پدی زی بند را ٹھولے دا وڑ کے وبید بس تے تو گوری نور دغه دما شما چکم دی اغه یو چیو اغه لگ ډیر مزور دے دا غ علاج نا ممکن دی خود دی علاج دا وبید علاج دا ممکن دی د سوج نه پاتی دی د پیسو نه پاتی دی د غریبۍ نه پاتی دی د بے وسی نه پاتی دی پلاری پټے خرچ کو دکان ختم کو گاڑے خرچ کو قرض را واخستو اوس صرف وې دا الله درد ناسی بس نور صدر کم نه لګي نو نن دغه پلار دومره مجبوره شوی چې راځي او دغه کیمرې ته مخامخ کیږي او دغه د زړه پر یاد دغه تاسو ته مخې ته کوي نو دغه خپل نمبر هم تاسو ته وی او تاسو د دې سره به توکي په خپل باندې چې دې وړ کیو به د ته علاج وکي د دې بل علاج وکي او خپل جون په خوشحالي او په محبت باندې تیر کی نو د بل پروګرام پورې شاید ګل نو کی جسد الله پامه